نوم یې دی نادان جینه هغه نیازبینه غونتی هغه د ګلو لخته هغه نادان جینه په خپل سپینو لاسو په مرمرینو لاسو لکه د وینې په رنگ لګوي سرې نکریزي پکې نامه هم لیکي د ښکلي ښکلي جانان د نازولي جانان خو دا نادان جینه خو دا د ګلو لخته د دې نه نه ده خبر چې په لاسونو باندې یا دیوالونو باندې د چا په نوم لیکلو څوک د چا نه خپلېږي. ډېره مننه.